څنګه کې بل تاسو ټول خلک معلومه چې دا به ګناه دی تاسو نام ورکړی دی شل کروڑ عوامي په دې باندې میز ایف آی آر کاټو آ سپریم کورٹ آئی کورٹ سے پدوا سر سے چالی جی میر خپل ازیری کی دائیں ناراضی میر دا توغا کرلا چې دای دا راشی خپل ځان دا دفاع وکړو د خپل ځان د غلطۍ او د نه غلطۍ دفاع دا وکړو چې نه وي دا د گرفتار شي دغته د سزا ورکړو دا داستی چې د ما یو زوی دی عالمشیر نه ما دا دای وړوکی بالغ نه دی دا خال دا په پرګنډا وکړو چې عالمشیر دا شروع کړی دی چې دا ډیل کو دا فیصله کو او زه خپل دا خال ته داس معلومی چې زه خپل ډیره فیصله د کومې کوم دا وزیر د ماسی د فیصله ځکه او د مو د ناکی بولا فیصله په عالمشیر پورې تړي خو عالمشیر د ما زوی دی یا ناکی بولا د وینې او د ناکی بولا د خرڅولې حق د مو سره نشته چې اتیا ربه روپۍ وي دوه سوه ربه روپۍ وي پاکستان څوک روکوي د ناکی بولا په غوښه په وینه باندې دا زه نه روخله ځکه چې حق یې نشته ورسره او بیا که په دا زه روخلم هغه حرام وي ځکه چې ناکی بولا غوښه خو زه خوړی نه شم د ناکی بولا په غوښه شي په وینه شي زه صرف انصاف غواړم انصاف انصاف انصاف